Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hafidi pa channel ke tahar kalai bia wi ayam. Nan che kam biscuit ti musa drywana zaike me gives wala zaike di makkan biscuit tai zira biscuit tai coconut drywana dawa kapni di gives wala drywana di bai der khasha dai da yo biscuit che kam dai مکن 200 والا دی وته دونی دی غونډه بای چکن دی په 160 روپے پرایس باندې دی نامو ور کاو هول سیل 140 روپے باندې او کولای بیسکټ دی دا مکن بیسکټ دی د غونډه بی کی مات چکن دی 160 روپے چی چې په 20 روپے کې زره ور کاوی غونډه بی دا هول سیل دی مو مکن بیسکټ دا غونډه بای 140 روپے ور کاو دا بیا زیرہ بسکٹ تے زیرہ بسکٹ چمرا دونی دی وته دونی دی 20 روپے یو دونا دو نو گنڈے دونو لا چے پ وته کی زرا بیر کے نو 160 روپے ور سی ہول سیل بون دے ور کاو پ 140 روپے او کول ور پسے دای مک کوکونٹ بسکٹ دام وته دونی دی او پ یو ڈبی کے وته دونی او په 20 روپے یو دونا دو نو غونډه بای چې کم دی په 160 سی هول سیل باندې ور کاو خپل ریټ 140 روپے دا ریټ نه فائدہ واس و چاته کو مون ویډیو خو ښه شوی وي مون ویډیو سره لایک کو چینل ضروری سبسکرایب کو دا درې ځای کې گیبز ولاوي او خپل ځای کې دا درې ونه ځای کې تو سوچک کو ور وې خلو ڈبئی ماں خلو یو ذائقہ چکو بیا ڈبئی وخلو کل یہ ذائقہ دو السلام علیکم دائسا ار وخلو ایمو چینل ضروری سبسکرائب کو ویڈیو کو خوشی ویڈیو لائک کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ